1 2 3 زه یو مهم خبر لرم. مهرباني څه خبره ده؟ د ډیر وخت په تیریدو د میاشتو په اوږدو کې ما د کلي په ټولو جوماتونو کې د جمعې خطبې واورېدلې. هغه خبرې هیڅ یو ژور درد ته هم نه دوا کېدلې. داسې حال کې چې جګړه زموږ ځمکه نوره هم خوري. خطیبانو تل د لمانځه فضیلتونه او د لارې پاکوالي خبرې بیا تکرارولې او ځینې یې داسې تفصیلاتو ته ننوځي چې پوښتنه کوي جن چیرته اوسي او عاشق جن څه شی دی. سامحهم الله. الله دې هغوی وبخښي. موږ ورجې دانه ویشو، څو په خیمو کې میشت خلک یې وخوري او هغوی د لارې د پاکوالي خبرې کوي. حال دا چې لارې د بمونو له ټوټو او د ماشومانو له وینو ډکې دي. ولاړ شه او د جوماتونو امامانو ته ووایه چې د کلي په مرکزي جومات کې سره راټول شي. موږ ستاسو لپاره یوه خبره لرو، خو له هغوی سره په خبرو کې ډېر احتیاط او ادب وکړي. او ته ستا وخت راغلی، ځان چمتو کړه. ته به د مسلمانانو د جوماتونو امامانو ته خطبه واوروې او زه ګمان کوم ته پوهېږې چې څه باید وویل شي. څه ستونزه لرې؟ نه غواړې چې ولاړ شې؟ خدای مه کړه بلکې ځم، ځکه ستا خبره اوس زما پر غاړه امانت ده. خو زه غواړم د جوماتونو د امامانو مخې ته په ښه بڼه راڅرګند سم. د هغوی د درناوي لپاره خو زه چوپانه نه لرم. ستا چوپانه چیرې ده؟ زما خور وفات شوه. موږ د هغې لپاره کفن پیدا نه کړ، نو ما خپله چوپانه د کفن پر ځای ورکړه. انا لله و انا الیه راجعون. دا پیسې واخله او چوپانه پرې رانیسه. خو زه به دا پور ګړم کله چې له خطبې خلاص شم د خرڅ لپاره به لرګي راټول کړم او وبه یې پلورم، بیا به ستا پیسې واپس درکړم. حسنا. ښه سمه ده، الله دې اجر درکړي. او تا ته هم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين أما بعد فيا أئمة د جماعتونو امامانو، هغه کسانو چې د هدایت پر منبرونو ولاړ یاست، تاسو موږ ته د لمانځه فضیلت، د زکات حکم او د جامو او بدن پاکوالي او فضایل راښیاست. خو نن زه یوه پوښتنه کوم، چیرې د تویدونکو وینو تقوا او چیرې د کونډو او یتیمانو تقوا او چیرې د کنډوالو لاندې د مظلومانو فقه؟ آیا تاسو دا هیر کړل چې دین فقه لري او واقعات هم فقه لري؟ چا چې مسلمانانو وژل کېده ولیده او چوپ پاتې شو، هغه د کلمې امانت خیانت کړ. او پوه شي چې د حق پر وړاندې چوپتیا نجات نه دی بلکې په جرم کې شراکت دی. چا چې د لارې د پاکوالي خبرې وکړې خو زړه یې له بزدلي او خیانت نه پاک نه کړ، هغه د خورا لومړیتوبونو په فقه کې تېروتنه کړې ده. او څوک چې د هغه وخت فقه څرګنده نه کړي چې امت پکې وینه تویوي او په بې ګټې خبرو خطبه وایي، نو هغه د الله جل جلاله بې له بصیرت عبادت کړی دی. موږ د لمانځه پرېښودل نه غواړو، خو موږ د هغو زړونو لمونځ غواړو چې د الله او د بندګانو حقونه یې پر ځای کړي. نو موږ یوازې د مالونو د زکات پوښتنه نه کوو بلکې د دریځ زکات، زړورتیا زکات او د حق د خبرو زکات غواړو. تاسو موږ ته د کتابونو متنونه ولوستل، خو پر موږ دا ده چې د واقعات متنونه ولولو. نو پاسې ای وروڼو، که رښتیا هم زموږ امامان یاست نو نن زموږ غږ شئ او زموږ سره د مرستې دعا، لارښوونې او د سنګر په ملتیا کې ودرېږئ. یوازې په محراب کې مه پاتېږئ ځکه وخت تېرېږي، وینه بهېږي او هغه مظلوم مسلمانان زموږ انتظار باسي. والسلام علیکم ورحمة الله پر تاسو دې سلام او د الله رحمت او برکت وي.